خوشحالی دنکو السلام علیکم زه داود اعظمیم او د بی بی سی په لندن سټوډیو کې مو نن میلما محسن داور دی د حفظ غورځنګ یا پی ټی ایم یو مخکښ غړی همداراز د پاکستان د ملي اسمبلی غړی هم دی نو داور سره په خیر اغلاست اوس خدا دی نوې کال پیل شوی دی 2019 کال خو زما ول پښتنه دا ده چې د 2013 کال تر ټولو خوندوره خبره چې تاسو در پیر سو یا تاسو ور سره مخامخ سو څو ټول مخ کې هو ټول کوتون کوتا د نوې کال مبارکي په د هیله چې ښه ورځ براوړي د پښتون وطن ته د 2013 کزه خبر وکم د ټولو نه بنیادی خبره چې مونږ مې سیت یو پښتون په زما یا زما د نور مرګونو له خوشاله شمه دغه دغه د هغه چغه چې کوم ته انتظار و د کوم چې خلک په تمه ناست و چې هغه چغه به څوک وهي او د وطن ستونزې به په هغه چغه کې بیانوي هغه چغه وویل شوه او بیا قام ورپسې هم ودرېدو او یو منزل قام ته کوم چې پهله نه د دوی په نظر کې و خو بهرحال دغه منزل طرف ته یو سفر روان شو ډېرې ګټې کوم ترلاسه کړې ډېرې نور هم داسې دي چې هغه دپاره مبارزه جاري ده ستاسې اشاره د پښتون تحفظ غورځنګ جوړېدو ته ده چې د تیر کال په پیل کې رامنځته شو او اوس هم روان دی بلکل تاسو ویل چې ډېره ګټه مو ترلاسه کړه څه ګټه مو ترلاسه کړه څه لاسته راوړنې مو درلودې د ټولو نه ګټه خو زما په نظر دا ده چې د پښتون قوم که بچی دی که مشر دی که ځوان دی د هغه د زړه نه یره ووته هغه اوس ویلی شي هغه خپل اظهار کولی شي هغه خپل فریاد که نور څه نه اوس نه رسي نو خو هغه فریاد کم از کم بیانولی شي بیره ووته تاسو ویل د دې په زړه کې بیره وه دا یره وه زما د پاکستان د ریاست چې کوم هلته کردار پاتې شوی دی یا د دې د استخباراتي ادارو چې کوم هلته کردار پاتې شوی دی نو د هغې د لاسه یو خو هلته جنګ وشو د جنګ د لاسه ډېره تباهي وشوې بربادي وشوه دا چې کوم جنګي کاروبار زموږ په خبره باندې وشو د هغې په نفس بیا چې هلته کوم زما معاشي او تعلیمي او سماجي نظام تباه شو تباهي خو یو طرف ته وشوه ورپسې ورسره ورسره د ترهګرۍ ټپم الټه په ما ولګېده نو په دې ماحول کې چا غږ نه شو کولی او که چا به کولو نو موږ ډېر زموږ مشران او زموږ ځوانان داسې لیدلی دي چې هغوی به بیا ډېر په دې جنګ کې وژلې شوي دي د ډېرو ټارګېټ کلینګ شوی دی او هغوی به نور څه قصور نه خو بس د حقیقت وینا به یې کوله نو د حقیقت وینا د لاسه هغوی پښتون قوم ډېر د مشران د پښتون قوم ډېر زیان سره مخامخ شوي هم دي اوس دغې زیان د لاسه په قوم کې یره وه مشکل پخوا چې څومره پېتر شوی د هغې نه هم زیات پېتېرېدو د هغې نه زیاته تباهي دې کېدله خو خاموشي وه هر طرف ته خلک په دې وجه غلی وو چې هغه هم تېر شوی تاریخ هغوی په نظر کې و نو هغې د لاسه به هغوی داسې ښکاره خبره نه شوه کولی اوس خلک یې ښه ښکاره کوي ښه یې په جار کوي او د دې وینا د لاسه د دې چغې د لاسه بیا پر ریاست فشار هم راغلی دی او هغوی اوس پخوا به چې څومره په اسانه یو عمل هغوی کولی شو نن هغه دا ګڼي چې پښتون ځوان هم راپاڅېدلی دی پښتون بچی هم راپاڅېدلی دی نو که اوس هغه شانتې عملیات یا هغه شانتې جنګي د جنګ دا کاروبار چې په دې خبره باندې ده کړی دی نو هغه زه بیا مخ په وړاندې به وځم نو هغه په دې پوهېږي دونه به اسانه نه وي په 2014 کې چې د پاکستان پوځ په شمالي وزیرستان کې عملیات وکړل زیاتره اروپا کې واوښته افغانستان ته یا اخوا دېخوا ولاړل یا ځینې ووژل شوه یا ونیول شول نو تر هغه وروسته خو بیا داسې لوی عملیات نه دي سوي د پښتنو په سیمه کې په پاکستان کې خو زما پوښتنه دا ده چې تاسو ویلی چې یو بیره وه د خلکو په زړونو کې اوس پوښتنه دا ده چې ولې
دومره وخت تیر سو چې خلک راپور ته نس وي د خپل چغه یا فریاد و نه کړی ځکه دغه جنگ خو دا 2015 کال راهیس روان وو چې خلک وجل کېده بیا لوی پوځي عملیات پیل سو په جنوبي وزیرستان کې په سوات کې په شمالي وزیرستان کې په ملیونونو خلک بے کور سو ارس ور سپات سو نو که د خلکو ستونزه دا وه دغه تحریک یا داسې یو فریاد پخوا ولې نه شروع کېدی دغه وخت یې ولې ستاسو په نظر مهم و د دې سبب څه و بنیادي خبره چې دغه ده چې یو خو تاسو دا خبره چې ټیک ده د 2014 نه پس دا د ضرب عظم عملیات روان و نو بیا د دې ضرب عظم نه پس چې هلته کم د فوج کردار پاتې شوی دی په هغې کې چې هغې کم عمل کړی دی نو هغه بیخي د برداشت نه و بیا اوس ولې راپاسېدل مخکې ولې نه راپاسېدل دا خو چې ګوره یو ارتقایي عمل دی زمونږ دا قوم تقریبا دا نن چې په کوم حالات باندې ولاړ دی یا کومه بیداري چې په دې کې راغلې ده په دې کې دغه ټولو تیر شویو حالاتو ډېر غټ کردار دی چې کوم په دې خاوره باندې تیر شوی دي کنی نو نن نه کیدای شي 15 کاله مخکې دا زمونږ په دې سیمه چې سر روان دي کیدای شي زما د خاورې بچي په هغه شان د سر نه وي خلاص شوی دا ټول عمل دی په خپلو سترګو ولیدلو نو هغې نه پس دی اوس په دې نتیجه راورسېدلو چې بغیر د وینا نه بغیر د اواز پورته کولو نه بغیر د ځان تپوس کولو نه زمونږ سره زمونږ د بقا زمونږ د ترقی بله لار نشته خو د اواز پورته کېدو سره سره د پی ټی ایم د جوړېدو سره سره ځینې هغه کارونه چې تاسو یې خلاف یاست یا د هغو خلاف اواز پورته کوي هغه بیا هم سوي دي د پی ټی ایم ځینې غړي نیول سوي دي ځینې یې اوس هم په جیلونو کې دي ستاسو غوندې خلک چې د ملي اسمبلي غړي هم یاست یا علي وزیر په ګډون تاسو نوم په ای سي ایل یا د ممنوع الخروج په لیست کې اچول سوی وو یعنې تاسو بهر ملک ته سفر نه سوی کولی خو دا بندیزونه یا محدودیتونه خو بیا هم په یوه یا بل شکل کې شته ډېر غټ فرق دی کومې ستونزې چې کوم مونږ پخوا لیدلې دي د هغې په مقابله کې دا هیڅ هم نه دي پخوا به د پښتون داسې قتل عام وشو چې په سوونو خلک په ووجلی شول هیڅ پته به ونه لګېده زمونږ په دې وزیرستان کې چې د ترهګرۍ چې کوم رنګ یې ورکړی و ترهګرۍ مطلب هغه ترهګرو ته چې وطن دې پرېښو زمونږ ریاست ورته پرېښو په هغه دور کې هم زمونږ د فوج داسې عملونه کړي دي چې ترهګرو چې کوم کړي دا خو اوس هم د ریاست نه بهر یو تنظیم لري دغه لري خو هغې خو اوس هم خو زمونږ د ریاست په چوکاټ کې دننه زمونږ ادارو هم داسې کارونه کړي دي چې د هغې ظلم کیسې مونږ بار بار بیان کړي هم دي اوس دو نفر کم از کم خامخ راغلی دی چې که هر قسمه عمل هغې کوي پخوا به که چېرته په یو جټ بمبارۍ کې 15 کسان ووجل شول سبا په اخبار کې دام راغلل چې بای دا ترهګر وو نو په هغې به هم څوک نه پاسېدل اوس که په غلطۍ سره یا یې په خپل نیت کړي زمونږ یو ملګري ته هم زیان ورسي نو ټول قوم پرې راپاسي پوښتنه کوي تپوس کوي او دا حقیقت یا کوم عمل چې وشي یا کومه واقعه چې وشي هغې نه ټوله دنیا هم خبره کړي نو زما په خیال ډېر غټ فرق راغلی دی اوس نوره خو دا ډېر اوږد مزل دی دا یو کال زمونږ د ستونزې چې کوم دي دا په یو ورځ کې نه ختمېږي خو د پاکستان پوځ وایي د عملیات چې دوی کول په هغه کې ملکی کورونه ورانېدل یا د خلکو جایدادونه خرابېدل یا تاوان ورسېدی یا خلک وژل کېدل دوی وایي چې زموږ اصلي هدف خو د ترهګر وه اورپکي وه او ځینې ځایي خلک وه په پاکستان کې ډېر خلک دا وایي تاسو به هم اورېدلي چې د قبایلي سیمو ځینو خلکو ځایي اوسېدونکو له اورپکو سره لار جوړه کړې وه یا دوی ته ځای ورکړی و یعنې دغه نیوکي هم شته کم عمل چې ریاست کوي که چېرې زما یو ورور عزیز په غلطۍ سره وکړي نو زما په خیال پکار ده چې پیله تپوس د ریاست نه وشي دا خلک راوستل چا په دې باندې سترګې چا پټې کړې وي او دی دلته د خپلو عملیاتو ته د 15 کاله پرېښي چا وو دا ما خو نه وو پرېښي د ریاست پرېښي وو او دا د ریاست کار دی چې هغه به هلته خپل روټ اسټبلش کوي
ابابلته امنیات قائمای او کچره یو کس اوس داس خو مطلب زمون په معاشره کې جرایم ډیر کیږي قتلم کیږي ډاکیم کیږي نزه به دا وایم چې بای چون کې پختونو نو ډاکه دی کوي قتل دی کوي نه دا د ریاست کردار چې شرط هم په دم نیو داس عمل کیږي او ریاست په خپل ګام اخلي خو چې دونه غټ تر هغه دونه غټ القاعده او دونه ازبک او تاجک او مختلف ګروپونه راتلل او په وزیرستان خپل عملیات کول زمو د ریاست چرته وبلټه د کچرته زما یو رور عزیز وسر مرګر شپه ته غینم په کار ته پوسو خو دې چرته په کار ته لومړی ته پوس د دنو شي بل تاسو کوم د کورونو د ورانه دوه خبرو شو چې مثال د تر هغه په ځد مونږ اپریشن کړی دی په غی کې ورانه شوی دی تاسو په خپل اوس ماته وختي جمع د وزیرستان مزل کړی دی د میرانشاه بازار په مملي دلی او دا په خوا به چې کوم ځای کې پولیټیکلی او اوس په دې کینټ وای کوم ځای د فوج کمپاؤنډ لا هم تاسو لیدلی چې په هغه کې څو نفر کو په هغه په منځ کې یو سړک ته نو هغه سړک موږ تم پته ده چې لکه هغه پرې دی میرانشاه بازار په نومې شمالي وزیرستان کې چې کله دا پرشن غږ وشو د ټولو خلکو په علم کې دا خبره شته چې دا تر هغه تللی دی دی دا زه پرېښې دی بیا ما اوس دا سو او دا میاشتې مخکې په قومي سملې کې دا سوال کړو چې مونږ ته وایي چې دا خلکو ډیټیلز د سملې ته ټول قوم ته وړاندې کړی شي کم چې تاسو په ضرب عذب کې کم تر هغه نیولې دي یا کم وجلې دي دا جواب اوس پر قوم ته نه ملاو هغه یو سشن نه بل سشن نه بل سشن نه بل سشن تاسو سوال اوړي دا تاسو شک څه دي خلک نه دی وجل سوي کم وجل سوي دي نو مونږ وایو چې په کار ته چې د خبرې سپیناوي وشي که شوي نو په کار ته کوم ته وړاندې کی دا به وړه راټو وشو چې مطلب مونږ تر هغه ختم کړل او دا دلته په دې میران شپه په بازارونو کې تر هغه ورو مونږ دغه سره جنگ کول نو که جنگ کول نو کس چرته یو سون په پلاس در غری غینو مونږ یا څوک مثال په دې کې ویل چې مثال دونه مونږ وجل نو راغینو مونږ ډیټیل مونږ تر راکې دې هوای چې ډېرې واورسته افغانستان ته لکه ملا فضل الله یا ځین نور د پاکستان طالبان قومندانان او شال تبیا و وجل سو دی وای چې هغه اخته واورسته زه خو چې دا خلکو خبره کوم کم چې دی دوای لري چې په ضرب عذب کې مونږ ډېر داسې عملیات کړی دي چې مطلب تر هغه مې وجلې هم دي او ژوندې مې نیولې دي زه خو دا غي ته پوس کوم چې کم دی ته پلاس ورغلې دي یا د دې لاس په دې اپریشن کې ټارګټ شوی دي سونه پر د فضل الله خبره نو غي ته پوس ته دی ریاست نه پکار دي چې هغه لاړو پکمه دا دونه غټه اپریشن چې د په سواد کې کولو نو سواد خو مطلب هغه یو داسې ډډ لاک وندې کې خار دې دغه یو ملک سره دغه سرحدونه نه لګي ته یو ملک سره دغه بارډر نه لګي نو دا فضل الله تعالی کوچر تعالی دی دا وایي چې مثال برت لیدې نو بر په کوم لار لاړو د دې ته پوسوم پکار درې ست د دې جواب ورکې پس تاغینا بیا د نور خبرې کوي چې نو ساس په نظر د سواد عملیات یا ترامخ کې د جنوبي وزیرستان عملیات بیا د 2014 کې د شمالي وزیرستان عملیات څومره کامیاب و چې په پاکستان کې یا په پښتني سیمه کې او په کې ختم کې یا کمزور کې یا د پاکستان د پوز وینا ملا ور مات کې نو خو جتا سو ګره چې سره د مات ملا هغه دلته ډېر غټ غټ عملیات کړی دي سره د مات ملا هغه په خبر تر د نکیږي په خبر کې هم کنټرولمنت ته د نزي او بیا په سونو زما ګلالي ماشومان وجني سره د مات ملا هغه د 400 بچا خان یونیورسيټي ته زی دا د بچا خان یونیورسيټي واقعیا چې کله د دینه یو میاشت مخکې زه هم د دې 400 سره خو کې وکړل شپقدر اشتا شپقدر نه هریچن هغه ته زه تلوم یو جنازې لا نو ما پاره کې د طالبانو جنډي ولیدلې ما هغه د نورو تصویرو مستو ما په خپل ټوئیټر اکاونټ باندې اوس هم پروتې ما شیر کړم خو ریاست بیا هم لاس نو اچولې په نو شل ورځ پس بیا وځه خان نو ستې ته غینه نو تل هغه خپل عمل وکړو هم د سره د دې ماته ملا هغه زیاده په خبر په اګریکلچر انسټیټیوټ کې عملیات کوي او مطلب التنبیه زموږ ما شومان وجني
نو جنگ خو دی زمونږ په خاوره دی د پښتون په خاوره دی مخکې هم اوس دا ده چې مطلب څنګه شروع کې ما ووي چې تپوس پرې کېږي د هرې خبرې به پوښتنه کېږي چې څونه هم د ولس زور رسي د قوم زور رسي تر هغې حده پوره به د هر داسې پېښې تپوس کېږي. تاسو ویلي چې پي ټي ایم یا پښتون ژغورنې غورځنګ د خلکو د زړو نه بېره وویسته اوس دوی د پاکستان د پالیسیو خلاف په ښکاره نارې وایي هغه غندي نیوکې پر کوي خو په پاکستان کې یو شمېر خلک په ځانګړې توګه د پاکستان پوځ خپله پر پي ټي ایم باندې پښتون ژغورنې غورځنګ باندې دا تور لګوي چې دا د بهر څخه تمویل کېږي یا بهر څخه یې ملاتړ کېږي په ځانګړې توګه افغانستان او هندوستان ته ګوته نیول کېږي خو پر پي ټي ایم باندې خپله دا نیوکې شته. نو نیوکې خو د نیوکې نه علاوه د دې سره بله خبره پاتې هم نه ده خو هر قسمه نیوکه که دې کوي نو موږ ورته همیشه خپل ځان پیش کړی دی موږ ورته دا وایو چې تاسو هم ځان احتساب ته پیش کړئ موږ خو هر وخت یې پیش کړی دی که تاسو سره څه داسې ثبوتي په کار ده چې ټول قوم ته یې پیش کوي او ملاتړ څه ته څنګه که قسمه ملاتړ موږ خو په دې پهله خو د دې خبره وضاحت وکړي چې د کوم ملک خبره دی کوي کله افغانستان خبره شروع کړي کله د امریکې خبره شروع کړي کله د مهند خبره شروع کړي نو پهله خو دې په دې خبره کنفیوز دي او بیا هم څه داسې ټنجبل شی دې سره نشته چې دا ووایي چې بای دا کار دا ته مرسته د هغه ځای نه راغلې ده دې ته یا د پیسو په شکل کې یا او نورو مثال نظریاتي او دغه چې کوم دی لکه د عوامي رایې مرسته اخو به زما افغان ورور زما خامخا کوي زمونږ یو قوم یو وینه یو نو اخو مطلب چې ته په مسلمانۍ کې د دغه سره ودرېدی شه د فلسطین سره ودرېدی شه د روحانیا مسلمان یا په دنیا په ګوټ کې چې چېرته هم څه ستونزه وشي او دلته دا ټول پاکستان راوځي نو زما سره افغان ورور زما په ستونزه باندې ولې خپل خفګان نه شي ظاهرولی که دې ته ته مرسته وای نو دا مرسته خو موږ ټول عمر یو بل سره کوو خو نوره که مثال ته بل څه دا دي چې کوم په کوم سوچ او فکر باندې دي دا خبره کوي هغه شی که دې سره وي نو پیش دی کې ثبوت نشته د دغې ادعا هېڅ ثبوت نشته موږ بارها ویلي دي بار بار مو ویلي دي هر وخت مو ویلي دي چې کیدای شي دا پي ټي ایم یا پښتون ژغورنې غورځنګ د ډېر خلکو دپاره اوس هم یو معما ده خلک نه پوهېږي چې دا د کومې خوا راغلی څنګه جوړ شو څنګه پر مخ روان دی څنګه دا خلک راپارولی سي راغونډولی سي یعنی یو خو هغه تور دی بل تور په پاکستان کې دننه دا دی چې د پاکستان استخبارات د دې تر شا ولاړ دي تاسو هم اورېدلي چې ځینې پښتون ملتپال سیاستوال زه به نوم واخلم د عوامي نېشنل ګوند مشر اسفندیار ولی خان څو اونۍ مخکې وویل چې د پاکستان استخبارات یا د پاکستان اسټبلیشمنټ د دې تر شا ولاړ دي د دې دلیل دا دی چې په دې سره دوی غواړي چې دا اوسني پښتون ملتپال تحریکونه ناکامه کړي یا کمزوري کړي یعنی هغه تور بیا دا تور هم شته مونږ خو جی یعنی مطلب دا و چې دا ډېر خلکو لپاره اوس هم یو معما ده بېل بېل تورونه دي نیوکي معما په یو وجه ده دا حقیقت دی چې هلته زمونږ شروع کې ما دا خبره وکړه زمونږ نه خلک د یو چغې په انتظار و کم ناست و دا کم ویکیوم چې دا کومه خلا چې جوړه شوې وه په دې خلا کې مطلب تاسو ووینئ چې په یو تیارې کمرې ته ورننوځئ چې چار چاپېره تیارۍ کې یو د مچس تیلیم بلکې نو ټوله کمره به سره رڼا شي دا یو خلا جوړه شوې وه نو په هغې کې چې یو چغه وویله شوه ټول قوم پرې راغونډ شو څونه پورې چې دا نوره دا بله خبره ده زما په خیال زمونږ د ریاست د استخباراتي ادارو دا حقیقتونه به دنیا ته دومره د پاکستان په تاریخ کې چا هم نه څرګنده کړې څونه چې پښتون ژغورنې غورځنګ څرګنده کړل څونه چې دنیا ته د دې اصلیت موږ وښایلو اوس اسفندیار ولی خان صاحب څه وایي په هغې باندې زه دلته رایه ځکه نه ورکوم چې بس هغه یو مشر دی مطلب دومره اختلاف رایه ته نه ځو بس هغه د خپل ذاتي رایه ده او مونږ خو دا وایو چې زمونږ مرګرو سر په تلی کې یخې ده او میدان ته راوتي یو نو د دې د جذباتو د احساساتو
قطر هم پکار دی او د دې د بیر استای د دې بیرم کې دای سپرزای چې پی ټی ایم راپورته سو د دې یو شمیر غړي عملګری ورسخه و وتل یا ورسولاړل یا ځینې دې خپل وېسته نو دا خو زما خبره مخال کې په تاسو په خپل سوال کې د ټولو خبرو جواب ورکړو چې کاسو کې وېستل نو هغه ولې وېستل او چې چا مارګرتیا وکړه نو اخو به زم مخې په ځکه ځکول او ځکه د وزیرستان یما زما بیانیا اوس نه نه چې دا غورځنګ جوړ شو هم د دې ګوند زې سو ما زمام دا بیانیا و نو دا بیانیا په جواب کې ما ته په ګوند کې سس خندانو هغه باندې بحث نه کول غواړم خو زما هغه ټیم دا بیانیا و او نو هغه بیانیا په ملګرته کې کما ته نورم نور داس ملګری را پنو زما خو بخام خام لا تر دا سره و دا خبره بچی چې څوک هم دی هغه درد هغه ستونزې په خپل سترګو لیدلې دي نغې خو بخامخا په داسې چغه باندې راپاسي هم کار موږ کوی اوس هم کوو د پښتنو د حقوق دپاره اواز اوچتوو د اورپکۍ خلاف ناره پورته کوو دا کار خو موږ پخوا هم کوی اوس هم کوو زما په خیال دې ځي کې به زه خالدونه ووایم چې په کومه طریقه په کار او په هغه طریقه نه ده شوی هیچ هم نه دی کړی دینه زیات په د دې خبرې په ډیټیل کې ځکه نه ځم چې موږ نه غواړو چې مطلب ډېر زیات اختلاف رایه ته لاړ شو خو په کومه طریقه چې په کار وه په وزیرستان ډېر ظلم تېر شوی دی وزیرستان په اور کې سوځېدلی دی نو په وخت کې چا ته پوست کړی به نو خالي وزیرستان نه مو سره چې څونه دا د پورتون بیلټ مطلب یا د پرشې فاټا و سره یا چې څونه پورتون وطن دی نو دونه به نه وې زوړ دی دا خلک چې دانی و کې کوي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ تر شا د پاکستان د استخبارات لاس یا دوی راپورته کړی دی دوی دا دلیل وړاندې کوي چې خبر به تاسو ته راځي چې تاسو د پاکستان د ملي اسمبلی په ټاکنو یا الیکشن کې ولاړ واست شمالي وزیرستان کاندید واست نو هلته خو د استخباراتو رول ډیر زیات دی د پوز قبضه مضبوطه ده د نورو پرستنی سیمو په پرتله د نور پاکستان په پرتله نو دی دا د ثبوت په توګه وړاندې کوي چې څنګه تاسو عالی وزیر په جنوبي وزیرستان کې کامیاب واست د سره سره چې هلته پوز استخبارات ډیر نفوذ لري ډیر رول لري یعنی د کوله سويچ لاس وهنه وکی یو ډول یا بل ډول د لاس وهنه چې څونه کوشش هغه کوي شو هغه کړی دی زما په نظر چې څومره لاس وهنه کوشش په دې دوه حلقو کې دی کړی دی کنه دا زنه کلم چې د پاکستان په بل حلقه کې به یا په بل خار کې به دونه زیات کړی مونږ اعتماد په خپل ولس باندې وو خپل ولس په موږ دې زی تر ورسولو کپ اوس بیا خبره بهر حال زبر ډوره ډیټیل ته نه ځم خو دونه به وایم چې په خپل خلکو مې اعتماد او خپل خلکو موږ دې زی تر ورسولو او بیا هم دا وایم چې دا دونه آسان کار نه و چې څونه دې تخکاری دا ټول هغه زمون ملاتړ کوونکو هغه پښتنو اغی خپل سرونه په تل کې خو زموږ مرسته کړې ده تاسو لیدل چې په علي وزیر باندې چې کوم په حمله وشو شپږ کسان په کې شهیدان شول زموږ شپږ او یو کسان په کې زخمیانو نو اغی خو ټول خلکو په خپل سر ګول لیدل او دا چا په خپل کې دل دا چا د لاس دا چا په لاس کې دل نو د مرګ نه زیات په نور په چا باندې سو کې نور به زیات غی نه زیات په سو یې راي وما تاسو ته وی چې دا ټول دا کوم خو اوس دی خو سر په کفن تړل میدان تر وتی دی نو دا ولست زور د مون خبر یو چې دا ولست زور مخه ته نه به دا یو استخباراتي دا ریزور چلیږي نه به دا یو فوج زور چلیږي او په کار دا چې سونه هم د پورتونو مشه ته زه دا وایم چې به یې په ولست باندې اعتماد وساتي په ولسی زور باندې اغه هر شاله شکست ورکوي نو تاسو د مشر خبره وکړه مرکه را غونډو د منظور پښتن رول د پښتون ژغورنې غورځنګ په جوړولو کې یا په واده ورکولو کې
یا پراتونکی تاس سگنی منظور پښتون د پښتون ژغورنده غورځنګ مشر دی دا چغه هغه والی وه او بیا دغه شانتې چغې دغه شانتې بیانې والی خلک که خوا او شا کې نور هم ټول پراته وو هغه یې د ځان سره غونډ کړي دي نو مخکې به هم دی د دې تحریک مشر دی او د ده په مشرۍ کې به تحریک مخکې سي نو ستاسو د ده پر دې خبرې اختلاف و چې تاسو کاندید سواست ملي اسامبلۍ ته ولاړاست ځکه منظور پښتین خوایي چې د پي ټي ایم تګلاره دا نه ده چې دوی اسامبلۍ ته ولاړ سي دوی پارلمان ته ولاړ سي دوی وایي چې زموږ یوه بله تګلاره ده چې هغه د کوڅې د سړک د احتجاج په ډول موږ راوځو او فشار اچوو او خپل حقوق ترلاسه کوو د پي ټي ایم په دې باندې ډېر زیات ډیبیټ شوی دی فیصله خیر کې بدا وشوه چې دا در سرزتی عمل دی دا مونږ چې بار وایو چې پی ټی ایم غیر پارلیمان پی ټی ایم به بذات خود په خپله چېرته په سیاسي ګوند په طور نه رجسټر کیږي او نه به چا څوک هغه کاندیدیت کوي که څوک په انفرادي طور راځي د پی ټی ایم حصه وي هغه سره شته پی ټی ایم کې اوس هم د ډېرو سیاسي ګوندونو خلک دي مطلب هغې ډېر پکې کاندیدان دي ډېر څوک نورو کاندیدانو مرسته کوي نو زما ذاتي نظر په دې کې دا دی چې پارلمان او مزاحمتي سیاست دا زه نشم بیلولی دا که ما هر وخت بیل کړو نو زما په خیال نقصان دی دا زمونږ د فوج زمونږ د استخباراتي ادارو په یو ډیزاین طریقې سره دا د یو بل نه بیل کړي دي ځان ته یې لاره غوره کړې ده نو چې ته د مزاحمت سیاست سوچ لرونکی په پارلمان کې نه یې ناست نو هغه به خامخا د ګټې سوچ کوي نو چې د ګټې سوچ کوي نو بیا به د هغې ډېر زیات کمزوری زمونږ د ادارو ته په لاس ورځي د هغې کمزورو په رڼا کې به بیا مطلب هغه کمی فکر هغه کمی غږ هغې نه شي پورته کولی د چا د لاسه چې قوم ته ګټه رسي نو خامخا به د دې د رایو د سوچ او فکر مطابق به بیا سیاست هم کوي او ژوند به هم کوي خو که دا د مزاحمتي سیاست خلک پارلمان ته لاړل او دا یو چوکۍ هم هغې ته ونیوله وسره وسره د لارو کوڅو دغه مزاحمتي سیاست هم پکار دی نو دا ټول که په شریکه یو بل سره مخکې لاړل نو ډېر فرق راوستی شي نو اخري پوښتنه دا ده چې پښتون ژغورنې غورځنګ خو نوی دی یو کال یې هم نه دی پوره سوی خو لاسته راوړنې لکه تاسو چې ځینې یادې کې لري او دغسې په نړیواله توګه اوس ډېر مشهوره سوی دی که څه هم یو شمېر خنډونه او بندیزونه پرسته خو یو نړیوال شهرت یې ترلاسه کړی دی او په نړیوالو مطبوعاتو یا خبرونو کې هم ډېر وخت ورکړل شوی دی ډېر ځای ورکړل شوی دی را روان کال یا دغه کال یې تاسو څنګه ګڼئ چې کومې خواته به ځي څومره واده به کوي تاریخونه وختي یو وخت ډېر جوش واخلي بیا آرام سي ساړه سي له ډېرو خلکو دا سوچو چې دا وختي تحریک دی زمونږ د استخباراتي ادارو هم دا سوچو چې دا به د اسلام آباد پرلت نه بس ختم شي د ډېرو دا سوچو چې مطلب میاشت دوه درې به وچلېږي بیا به ختم شي خو تاسو ولیدل چې دا یو نیمه دوه میاشت مخکې مونږ چې په بنو کې کومه جلسه وکړه هغه زمونږ د پي ټي ایم د شروع نه چې څونه هم زمونږ جلسې شوې د پاغې کې ټولو نه زه به وایم چې غټه وه یا زمونږ د کراچۍ والا یا ورپسې ده نو نوره به هم وده کوي اوس خو به ټولو لارو کوڅو ته رسي ټول پښتون وطن ته به رسي د غورځنګ په تنظیم باندې کار شروع دی او دا چې کله تنظیمي سټرکچر ساختم د دې پوره شي نو بیا به د نور هم یو ډېر قوي طاقت جوړ شي مهرباني شکریه الله مو خوشحاله